یار زما او زه د یار یم ستا یې په څه یار زما او زه د یار یم ستا یې په څه شیخه زه که ګناهګار یم ستا یې په څه زه روان شه د جومات لاره دې نیسه زه روان شه د جومات لاره دې نیسه زه خو چاته انتظار یم ستا یې په څه ما ته مه وایه چې خپله غریبي کا ما ته مه وایه چې خپله غریبي کا که غریب یم که مالدار یم ستا یې په څه دا او د یو غریب مجنون عاشق د زړه هغه فریاد او اوس په دې برخه د پروګرام کې راغواړم کاکا جان وطن دوست صاحب راغلو مشرانو کشرانو او همزولو خویندو ورونو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ما یو شیر د افغان فکر لیکلی دی او بل یوه قطه وه چې د همزولو ډېر مجبوره کړم وویل چې دا لږه شوخ هم ده خو بخښنه غواړم وایي پلو کې غلی غلی ګورې ولې نه پوهېږې پلو کې غلی غلی ګورې ولې نه پوهېږې او په سترګو پټه پټه خاندې ولې نه پوهېږې او په نکاب تورې سترګې تورې تورې واړولې په نکاب تورې سترګې تورې تورې واړولې کلی لمبا زه دې لمبه کړم ولې نه پوهېږې او ته به تر څو لکه د زرکې په چلول راګورې وایي ته به تر څو لکه د زرکې په چلول راګورې نکاب دې لرې که د مخه ولې نه پوهېږې او چې دې باڼه په ما ګزار کوي د غشو په شان چې دې باڼه په ما ګزار کوي د غشو په شان داستا باڼه خو سم خوړل کړي ولې نه پوهېږي او د وصال شپې ته دې کلونه انتظار کومه د وصال شپې ته دې کلونه انتظار کومه په دغه شپه به سره لمبه شي ولې نه پوهېږي او زه کاکا جان د ستا په توره شپه کې هم مجنون یم زه کاکا جان د ستا په توره شپه کې هم مجنون یم ته مې لیلا زه دې مجنون یم ولې نه پوهېږي نظم دی د افغان په فکر د شپې په نیمه شپه کې ناستم د افغان په فکر په کړېدو باندې زه تمامه شپه په فکر ټوله شپه زه په فکر ناستم په ځان نه پوهېدم زړه مې ژړل سترګو نه اوښکې د افغان په فکر زه ومه تنخواه صرف قلم او کتاب ما سره و قلم لیکل کول ژړل یې د افغان په فکر زه په دې فکر وم تر څو به مونږ کړېږو هلکه میندو ژړل خویندو ژړل مې د افغان په فکر زه په دې پوهېږم چې مونږ ولې بې ګناه قتلېږو علم ژړل پوهې ژړل مې د افغان په فکر زه ډېر مایوسه شوم په زړه مې بېهودي راغلله خزان ژړل سپرلي ژړل مې د افغان په فکر زه ډېر غمجن ومه د مور غېږې ته ورغلمه مور مې ژړل دې شپې ژړل خو د افغان په فکر او زه د مور غېږه کې وده شومه چې خوب وینمه ستورو ژړل اسمان ژړل مې د افغان په فکر زه چې د خوبه شوم بیداره په صحرا ووتم دشت ژړل غرمې ژړل خو د افغان په فکر زه ډېر غمجن شوم بیا راغلمه باغچې غاړې ته ګلاب ژړل غاټول ژړل مې د افغان په فکر د باغ ووتم بیا راغلم کونړ سیند غاړې ته دې سیند ژړل سپو ژړل مې د افغان په فکر او زه کاکا جان به د ډېر غمه لیونی شم هلکه زه کاکا جان به د ډېر غمه لیونی شم هلکه کونړ ژړل ننګرهار ژړل مې د افغان په فکر ستا توجه ته خیال